ډیر قدرمن او محترم مېلمانه شتون لري. تاسو پوهیږئ چې په دې وروستیو کې زموږ تحفات د کرکټ ټیم او د فوټبال ټیم لوبغاړو ډېرې ښې لاسته راوړنې درلودې د نړۍ په سطحه باندې، چې دا نه یوازې د حیفات والو همدارنګه د ولسمشر لخوا هم د فوټبال ملي ټیم ډېر وستایل شو، او دا چې دغه لوبغاړي دومره ښه وځلېدل ټول نړیوال دوی ته حیران شول، او همدا اوس هم د نړۍ په ویبسایټونو کې د دغه لوبغاړو په اړه باندې ډېرې زیاتې تبصرې روانې دي. دا په دې حال کې چې زموږ هېواد درې لسیزې جنګونو سره مخ و، او اوس هم زموږ ځوانان په دې وتوانېدل چې داسې ښې لاسته راوړنې ولري. دا د حیرانتیا وړ خبره ټولو نړیوالو ته وه، چې واقعا هم موږ په دغه ځوانانو باندې ویاړ کوو او فخر لرو چې زموږ په هېواد کې زموږ ځوانان برسېره په دغومره ستونزو سره بیا هم دوی دومره ښه ځلېږي، او د افغانستان بیرغ د نړۍ په سطحه باندې لوړ ساتي. دا چې د کرکټ ټیم هم سیالۍ وګټلې او همدا ډول د فوټبال نړیوال ټیم هم ډېر ښه وځلېده، دا د افغانستان لپاره د لومړي ځل لپاره د افتخار وړ خبره وه. نو په دغه ویاړ باندې موږ هم د ملي فوټبال ملي ټیم لوبغاړي محترم محمد سلیم کوهستاني او همدارنګه حمیدالله یوسفزي ته بلنه ورکړې ده چې له موږ او تاسو سره خپل د لاسته راوړنو او فعالیتونو په اړه خبرې شریکې کړي. تاسو ته د نن سهار په خپرونه کې ښه راغلاست وایم. ستاسو موافقتونه هم تاسو ته مبارکي وایم. ډېره مننه ستاسو د راتګ نه. په لومړي سر کې به نه تاسو نه کوستاني صاحب خپله پوښتنه داسې مطرح کړم، که تاسو د جنوبي آسیا د لوبو په اړه موږ او قدرمن لیدونکو سره خپلې خبرې شریکې کړې. قدرمن او معزز لیدونکو، مخکې له دې چې کوستاني صاحب ته دغه پوښتنې جواب ورکړي، دا به حیات هم وایم چې کومه شمېره چې تاسو په سکرین ګورئ، تاسو کولی شئ چې خپلې پوښتنې د دغه لوبغاړو څخه مطرح کړئ، او کولی شئ چې کوم موضوعات چې د فوټبال د ټیم په اړه تاسو سره وي هغه د دوی نه خپلې پوښتنې هم مطرح کړئ. تاسو کولی شئ له موږ سره همدا اوس مستقیماً تماس ونیسئ او د دوی نه خپلې پوښتنې مطرح کړئ. ټیلیفون شمېره مو په سکرین تاسو ته لیکلې ده. کوستاني صاحب، ما تاسو نه پوښتنه کړه که تاسو د جنوبي آسیا د لوبو په اړه خپل معلومات قدرمنو لیدونکو هغه مو سره شریک کړئ. اول تر از همه سلام خدا تقدیم تمام بینندگان تلویزیون شمشاد میکنم و همچنان به کارمندانش و کسایی که ورزش دوست دارم. در رابطه با مسابقات جنوب آسیا که 8 تیم است، مسابقات سارک میگنش، که مسابقات 2 سال بعد برگزار میشه که به نام صف میگن، صف چمپینشیپ، که این بار بار دومش بود که در کشور دیلی جدید مسابقات دایر شد که به دو گروه تقسیم شده بود، 4 تیم، که افغانستان، بوتان، سریلانکا و هندوستان در یک گروه بود و بنگلادش، پاکستان، نیپال و مالدیف در گروه دوم بود، که از گروه اول افغانستان و هندوستان صعود کردن به سیم فاینال و از گروه دیگر مالدیف و نیپال. که ما در سیم فاینال توانستیم تیم نیپال شکست بدیم، در فاینال را پیدا کنیم. خوشبختانه که بار اول بود افغانستان در این مسابقات در فاینال را پیدا کرد و یکی از بهترین تیمای جنوب آسیا است و حال همه مردم بالای از اینا اعتماد دارن و همه از افغانستان میترسن، و واقعا یک مسابقات جالب بود و مسابقات بسیار یعنی سخت بود برای ما. یو اړیکه لرو، دا اړیکه به ونیسو چې قدرمن هېوادوال له تاسو نه پوښتنې. بله، وعلیکم السلام. ستړي نه شئ، موږ کره پوښتنه زه مروایم له تاپال څخه مې اړیکه نیولې ده. ملي لوبډله فوټبال ملي لوبډله ته مبارکي وایم، او د کرکټ ټیم ته بیا هم مبارکي وایم. ډېره خوشحاله یم د دې ورځې چې دوی برای وطن سره ورته ډېره زیاته خوشحاله یم. تاسو د اړیکې نه ډېره زیاته مننه کوم محترم، خو که تاسو خپله پوښتنه کوم پوښتنه ولرئ د فوټبال په اړه کولی شئ د دغه محترم لوبغاړو مې مطرح کړئ. ځکه ما پوښتنه داسې خوند لرم که نیتي د ټولو ته غواړم سر دې مه وایم چې دوی جالبه خاطره څه ورته چې کله دوی لوبه ولوله.
ډیره مننه کوم تاسو نه چې تاسو له موږ سره اړیکه ونیله. شراب تاسو خپل پوښتنو ته بیا هم د خورکی کوم پوښتنه نه درلودله، نو را تاسو یوسف صاحب بل پوښتنه تاسو سره مطرح کړو. هغه دا چې دغه لوبې څو ورځې دوام وکړي چې محترم کوستاني صاحب مخکې یادونه وکړه. تشکر زم خپل په نوبت د شمشاد تلویزیون ټول کارکونکو ته سلام وړاندې کوم، او د شمشاد په لاره د افغانستان ټول خلکو ته مبارکي وایم. د کرکټ او د فوټبال اتلوالۍ ستاسو په ځواب کې باید وایم چې دې مسابقه تقریبا 8 ورځې 9 ورځې دوام وکړو په دیلی ښار کې. مننه تاسو نه، او تاسو د لومړي ځل لپاره زموږ حفاظت او تاسو دوهم مقام لاسته راوړی دا د افتخار وړ خبره ده. تاسو څه احساس لرئ په دې وخت کې چې تاسو کله دغه مسابقه تللی؟ بیا تاسو څه احساس لرئ چې آیا تاسو به وتوانېږئ چې دغه لوبې مثلا موفقیت لاسته راوړئ که نه؟ خیر، مونږ چې کله افغانستان لاړو لاسته راوړلو دپاره دوبۍ ته مونږ لاړو خپل تمرینو دپاره. خیر، ولې چې فوټبال تقریبا 8 کال کېږي چې په افغانستان کې تاسیس شوی ده، تر اوسه پورې داسې یو نتیجه لاسته نه ده راوړی. او مونږ دې ځل زموږ ټول هلکان چې په اروپا کې وو او افغانستان کې وو ټول مونږ خپله ویلې چې باید دې ځل یو کوشش وکړو چې فوټبال افغانستان کې بیرته ژوندی شي. او دغه د هلکانو جذبه وو، د افغاني جذبه وو چې مونږ وکولای شو چې فاینل ته لاره پیدا کړو. تاسو چې کله دغه کامیابي ته ورسېدل څه احساس مو کړی؟ احساس خیر دا خو اوس زه نشم بیانولی، ولې چې زموږ میډیا هلته مونږ سره وو، هغوی ولیدل چې مونږ څومره خوشحاله، او تاسو خپل هم په تلویزیونونو کې ولیدل چې مونږ کله سیم فاینل ته ووتو ټول هلکان د تقریبا 1.5 لوبغاړی ټول ژړل میدان منځ کې، او مونږ ډېره خوشحاله وو. کوستاني صاحب، که تاسو بیا هم یوه اړیکه لرو زموږ قدرمنه هیوادوال یا قدرمنه هیوادوال بل. السلام علیکم. هلو. هلو. بله، سلام علیکم. بله، سلام علیکم. موس تاسو ژغه و؟ و علیکم السلام. شرغ لاس تاسو څوک او د کوم ځای مو اړیکه نیولې؟ هلو. بله، سلام علیکم. و علیکم السلام قدرمنو هیوادواله، تاسو نوم او د کوم ځای مو اړیکه نیولې؟ بله، ما د کابل افتخاري ته نیولې. تاسو کولی شئ چې خپله پوښتنه او ستاسو نوم، تاسو کولی شئ چې خپله پوښتنه زموږ د دغه قدرمنو او محترمو لوبغاړو نه چې همدلته ناست دي او د نړۍ په سطحه یې دوهم مقام زموږ هیواد ته ګټلی، د هغو نه خپل پوښتنه د فوټبال په اړه مطرح کړئ. په تاسف سره چې ټلیفون قطع شو، راپسو بیا هم کوستاني صاحب ته. کوستاني صاحب، تاسو څه احساس درلود مخکې مو له یوسفزي صاحب څخه پوښتنه وکړله، تاسو څه احساس درلود کله چې تاسو وتوانېدلې دغه مقام ته ورسېږئ، او تاسو دا فکر کوه چې موږ به هم داسې یوه لاسته راوړنه ولرو؟ بسیار خوب، یعنی امو وقت آدم نمیتونه بیان کنه، بسیار خوش میباشه. اما ایره گفتیم که شما فکر میکردیم، یعنی ما در یک تلویزیون دیگه که بودن از ما مصاحبه گرفتن، ما با اونا گفتم و وعده کردم با مردم ما کی بار هسته که ما باید در فاینال بازی کنیم، و واقعیت همو گپی که ما پیش بینی کرده بودم و ما در فاینال فوتبال کردیم، و او روز ما رو دیدن گفت که اولین بار از پیش بینی کردی که یک پیش بینی درست بود. ما گفتم پیش از خودم پیش بینی نکرده بودم. یعنی هیچ کس نمیتونه بیان کنه، شما میتونید که از مردم ما از بیرون پرسان کنید. تمام مردم اگر در خانه ها بودن یا در استادیوم بودن، ای که ما در میدان بودیم اشکای ما جاری بود، از تمام مردم از خوشحالی اشکایشان جاری بود در سراسر جهان. از موجی قدرمن حفاظوال عبدالحدید ننگرهار نه له موږ سره په لیکه کې دی. قدرمن ورور، ستړی مه شئ. السلام عليكم. وعليكم السلام. زمو السلام نام ومنا. جزاكم الله خير. سافر يوم تاني من دخل دنيا غير دنيا د شرغ زموږ خبرونه ته تاسو خو وینئ چې له موږ سره په ستوډیو کې د فوټبال ملي ټیم لوبغاړي شتون لري. تاسو کولی شئ چې د دغه قدرمنو او تکړه ځوانانو نه خپل پوښتنې مطرح کړئ.
والحمد لله تاو بيم سليم جام في تاريخ تبكيم بنا مخي تزام من الأجان ترى ما شغل سنال بوح كي تفسا تمكان دل بول شو ده مبارك اسمه في العلومة تراكي فكركم ده فاينل بوح كي تفسا يوسف كار تاكل شو زمون قدر من هواد والحمد ده ده بعد قوالي تفسا نفسنا كي تفسا ده كار تاكسل بعد بانده دي تمالمات وكري تشكر زهم دوی ته مبارکی وایم زه باید ووایم چې کله چې فاینل پنځه څلوېښت دقیقه اول آف چې ختم شو هغې نه وروسته چې مونږ تقریبا په پنځلس دقیقې نور هم فوټبال وکړو نو کله چې ما د سور کارت وخولی شو هغې نه مخکې یو فاول وشو ورته وایو چې دی یعنی خط جزا د خط جزا نه شاته فاول وشو ما صرف دومره اپیل وکړو ریفری ته یعنی زما حق ووله چې زه کپتن وم د تیم ما دومره اپیل هغې ته وکړو چې دا فاول د دی نه بهر دی دننه نه دی دا پینلټي نه کیږي بس دومره خبرو باندې هغه راته سور کارت وخول او وجه یې دا و چې کوم ریفری چې و هغه کم عمر وه تجربه دومره تجربه نه درلوده چې باید د فاینل ریفری توب کړی و اوس هم خاکسار صاحب د کابل له موږ سره اړیکه نیولې قدرمنه وروره ستړی مه شئ زموږ خپرونې ته ښه راغلې خیر اوسه ته څومره چې خورتون اوسه جوړه الحمدلله د خدای په زړه تاسو څه جوړه مننه خاص صاحب تاسو وینئ چې له موږ سره یو څه دوی کیږي د افغانستان د کارمندان ته او ټول افغانستان ته زړه دا کومې هم مبارکي وایو ټول لپاره تاسو کولی شئ ته کومه پوښتنه د پوستاني صبیا یوسف زی صاحب څخه ولرئ چې دوی د فوټبال د ملي ټیم لوبغاړي دي تاسو که کومه پوښتنه ولرئ یا د تبریکي پیغام ویلی شئ زموږ د فوټبال ملي ټیم وبخښه خپله پوښتنه مې دا وه د حمدالله یوسفزي زه دا پوښتنه کوم افغانستان ته د امریکې تقریبا د څو فلم انګلیسکا بله بله په تاسو سره چې زموږ دغه هیوادوال پوښتنه هم تاسو ولې یې هغې قطع تاسو ټلیفوني شاید تاسو دا پوښتنه دوی فکر کوم دا پوښتنه کوله چې د افغانستان ملي ټیم فعلا د څو هیوادونو سره لوبې ترسره کړې وي مونږ تقریبا د لکه چې مخکې سالم جان وویل چې د چمپینشپ کې اته تیمانو د جنوبي آسیا مونږ گروپ اے کې چې مونږ سره هندوستان سریلانکا بوتان گروپ کې شامل وو چې مونږ په دوه لوبه مو ګټل یو هم برابر کړ بیا سیمی فاینل زموږ نیپال سره راغله او پنځم مسابقه زموږ میزبان هندوستان سره چې مونږ پنځم مسابقه مو کړ ډېره مننه راوښودې ته چې تاسو کومې سیالۍ چې سرته رسولې ولې په هر سیالۍ کې د افغانستان د فوټبال د ټیم کپتان بدلېده بسیار خوب چونکه افغانستان یعنی تمام بازیکنانشان از یکی دیگه برتری ندارن و ای که کپتان تبدیل میشد به خاطر از ای که امی مسئولیت کپتانی بسیار یک مسئولیت سنگین است تیرنر ما یک نظر داشت و تمام فیفا تا اف سی هم قبول کردن که یک نظر خوب است این مسئولیت بر دوش تمام بازیکن ها داده بود که هر بازیکن چی در داخل میدان است چی در پشت خط است و حتی تماشاگرای ما است اونا هم کپتان تیم ملی افغانستان هستند و به او خاطر میخواست که این مسئولیت بر تمام بازیکن ها یک بار بتن که یعنی از مسئولیت براین و نشان بتن که من هم یک کپتان هستم و میتونم افغانستان به اگرای خوب بیا همی و اریکل رو نعمت الله جان د کابل څخه له موږ سره په لیکه کې دی نعمت الله جان ورځ ستړی مه شئ مننه تاسو د شمشاد تلویزیون کارکوونکو د کنټراټ انډیوار ته ډېر سلامونه وعلیکم السلام زموږ سلامونه هم ومنئ قدر منه محترم وروره تاسو کولی شئ چې خپلې پوښتنې د دغه تکړه لوبغاړو نه مطرح کړئ مننه زه دې یوه پوښتنه لرم چې کله دې تاسو سور کارت ورکړل شي هغه سور کارت سره سره ځي کومه پلنټي وخوړله هغه پلنټۍ نه وروسته ډېر ناامیده شو دی دې خپله لوبه دې په خپلو سره مخکې وړل
مخکې فکر کوم چې یوسف صاحب تاسو دا پوښتنې ته ځواب ورکړئ. بیا هم له امله قدر منه هیوادواله که کوم بله پوښتنه هم ولرئ کولی شئ مطرح کړئ، که نه یوسف صاحب به دغه پوښتنې ته تاسو ځواب درکړي. مننه کوم تاسو نه. یوسف صاحب د سور کارت په اړه باندې بیا هم تاسو نه پوښتنه کېږي، هغوی وایي چې بیا تاسو ولې ناامیده سوئ او خپله لوبه مو پرېښوله؟ دا خو د فوټبال قانون دی چې کله سور کارت خولی شي کوم لوبغاړی ته هغه خو د میدان نه وځي، هغه وځي باید هغه کوم بینچ دی هلته هلته اجازت نشته چې هلته کینی. دې دپاره زه لاړم لاندې، بیخي د میدان نه ووتم، او تاسو شاید وایئ چې زه کله چې مډال ورکول زموږ لوبغاړي ته زه رانغلم، ولې چې زه ډېر خفه وم د ریفري دا فیصلې نه. تر اخره پورې زه هلته ولاړم، بیا کله چې ریفري راغ ما هغه نه پوښتنه وکړه چې زما گناه سو او دلیل است داشت تا ما تا سرکار دیو خول. یعنی یا دلیل خواهیم چی ترغا پوره چی دلیل اونو ایدا خونی شکیه داره. زخ پلام خبر نم چیس ولی. من این رابطه دکوستانی سر نو پرسنیم که آقای داشتی که لحیت اصلو به وگتله او ولست میشه هم تاسو تیم تا تلفنی خبری اکرله. آنو داغ تلفنی خبری دلو بخارو پروهی بانده تون را تاسیب بذاری شد. ببینین اولین بار بود که رئیس جمهور افغانستان در مسابقات که خودشان در پیش تلویزیون خود نشسته بودن نگاه میکردن و بر ما زنگ زدن، این یک روحیه بود که فکر کنین که یک کسی که شکمش گوش نباشه هیچ خورده نتانه بر اونا، یعنی مکمل هر نوع غذا بگذارین، و این بر روحیه ما بسیار تاثیر خوب داشت که ما تانستیم نیپال شکست بدیم و کردن صاحب هم بسیار گپای خوب زدن و وعده کردن که در آینده نزدیک تیم ملی افغانستان یعنی یک تیم خوب می باشه و ما خدمت شانه می کنیم، و ایرا ما برای مردم ما وعده می تم از بنمایندگی تیم ملی فوتبال افغانستان، بنمایندگی از فدراسیون فوتبال افغانستان که تیم ملی افغانستان در این نزدیکی ها یعنی با قلاوی بلند میرسه بخیر که شما هیچ یعنی تصورش نکنید. از مجیب محترم هیوادوال وصال جان در پروان څخه هغه هم لمشر په لګه کې دی. وصال جان ستړي بسې. بله، السلام علیکم. څه زیبایتان بخیر. وعلیکم السلام. جوړ یاست؟ سات مشهدی په خیر اغلز مو خبرونه. تشکر زنده باشین. تاسو څنګه کوم بشمو و با فوټبال پېژمو و با همکاران عزیزم. مننه. قدر من خوری تاسو وینئ چې د فوټبال د ملي ټیم لوبغاړي له موږ سره په استودیو کې شتون لري، که تاسو د دغه ټیم د سیالیو په اړه کومه پوښتنه لرئ کولی شئ دغه قدر من لوبغاړو څخه یې مد راکړئ. فکر میکنم از شما که از زیم ار دعوت کردین و از سوالینجان سوال داشتم که اگر کاپیتانیتون با مقابل جان بدین خوب میشه به خاطری که فکر کنم دوی تلفن هم قطع شو، مرورن سکاله چی دوی پوشتن واخلو. من نکومه داده قدر منی خورنه رب شو بلی دی پوشتنی تا چی په هیواد که دنه نه داغا چی منو ترو سا پوری چوم رسی علی سر تر سولی کوستنی سر تاسو در تیم ملی ما به هیواد که دنه نه مترو سا چوم رسی علی سر تر سولی تا حال مسابقات خود زیاد مسابقه کردیم، چون کلپی بوده فقط یک تورنمنت المپیکی بود که چهار جانبه بود که در افغانستان قهرمان شد، ما فوتبال کردیم و دیگه یعنی تو حساب نمیشه، شاید سالانه 30 مسابقه الا 35 مسابقه به هر کل که تاسو سر ترسد. تاسو یوسف سیسر لومده دل چی فوتبال لوبی تا مخه کرده، تاسو پتی داری چاری تشویق کرده تاسو سر انجاسته و کرده؟ خیر زما کوم دوستان چې ما په خبر کې فوټبال شروع کړی و، ول چې مال د کار کول ډیر د ماجریات وختونو اقتصاد هم ضعیف و ډیر زیات، کله چې ما ټول هفته مې کار کول 15 ورځې او صرف ما جمعې په ورځ فوټبال کول، دې سره سره لږ شاندې ما ته شوق راغلو د فوټبال، او کله چې زه د طالبانو په دوران کابل ته راغلم یو دوه دوستانه مسابقې لپاره دلته مې ښه کار کړی و، دې نه وروسته چې بیا بیرته پېښور ته لاړم هلته د کوم ټیمان چې هلته و مشران ما ته وایي چې راځه زموږ ټیم کې ولوبېږه، بس دغسې ورو دې ځای پورې ورسېدم. مننه کوم. زموږ یو هیوادوال دی ذکریا جان د کابل څخه، هغه هم موږ سره په لیکه کې دی، د دوی پوښتنې به هم واخلو. بله، السلام علیکم.
بله. سلام علیکم. ما راجا وری. اورم سه سوجاک تاسو موزه کاوري. سلام علیکم. تاسو ته او تاسو ملمنو ته سلامونه. و علیکم السلام قدر منوروره. تاسو کولای شئ چې دغه قدر منو ملمنو نه چې د فوټبال. تاسو ملمنو را. تاسو ملمنو یو پښتنه موږ لرو. چې دغه اساس چې سور کار در کړو. آیا په دغه وخت کې تاسو وایو ټول ټیم بایکاټ نه کوي؟ مننه تاسو په دغه وخت کې چې بایکاټ کړی نو بیا به په ټیم ته خو مننه کوم تاسو پوښتنه مو واخیسته لخوا مخه یوسف زه سر تاسو ته د پوښتنه ځواب درکړي یوسف دا ورور وایي چې ول تاسو بایکاټونه که زه د دوی ډیر دی قدر کوم د دې خبره ول چې دوی دا غوښته چې باید زموږ ټیمونه به لی مسابقه فائنل مسابقه دا انټرنیشنل میچونه دی دا د یو ولایت میچونه نه دي چې کله چې ریفری یا کوم بل کار وشي موږ باید بایکاټ وکړو یا مسابقه د سر نه کیږي دا انټرنیشنل میچونه دي دوی په فیفا یا د اف سي په قوانین باندې مخکې ځي موږ هیڅ نشي کولی ول چې دا کوم فیصله چې وشي هغې نه وروسته موږ نشو بایکاټ کولی دې دپاره که موږ خدای نخواسته بایکاټ وکړو یا زموږ کوم لوبغاړی د ریفری باندې وار وکړي دا زمونږ په فدراسیون باندې ډیر نقصان کوي کوم فن چې زمونږ فدراسیون ته راځي هغه بندیږي او فدراسیون باندې کېدای شي چې یو کال دوه کال لس کاله پورې بند ولګي مننه جمعه دین هم د مزار شریف له موږ سره په لیکه کې دی دا به م واخلو بیا به قدر منه هیوادواله ستړی مشي سلام علیکم سلام علیکم شکر مننه مننه کوم تاسو کولای شئ چې زموږ محترم لوبغاړو په تاسو سره قدر منو زموږ کوچی اړیکه هم قطع شول را بشو د کوسن صاحب نه به یو پوښتنه ولرم هغه دا چې تاسو چا تشویق لرئ په دې لار کې اول څه چې تاسو کامیابی لاسته راوړئ چاته مو دا خوشخبری ورکړه بسیار خوب از ما یعنی یک مامایم است به نام یاسین حسینی اونا پیش از ما فوتبال میکردن در تیم ملی افغانستان بودن که چون در یک فامیل یک کلان که یک کار خوب کنه یعنی اطفال او را تعقیب میکنن که مشوق اصلی ما او بود و مادرم و فامیلم که چون مسابقات گفتیم که شما که اولین بار که نتیجه گرفتیم بر کی گفتیم پیش از این یک بار دیگه هم تیم ملی افغانستان زیر سن 21 سال نایب قهرمان در همین مسابقات شدن در مسابقات دیگری که به نام المپیکی بود جنوب آسیا میافتن اوره ما اولین بار زنگ برای برادرم زدم که محمد قربان حقچو است واقعا اونا بسیار خوش شدن مننه کوم زموږ هیواد والده د هرات څخه رشاد جان د هرات له موږ سره په لیکه کې دی بل سلام علیکم السلام علیکم خوری کامی مننه تاسو ما زموږ پرونی ته شغل خلاص لکه څنګه چې ګورئ د فوټبال د ملي ټیم کور مولان دوستات و درنو میلمنو د کوریستاني او کندز څخه ډېر سلامونه باندې کوم او زه غواړم د بېخي سوال نه لرم خو دغه هم نه یم چې زه د تاسو د دې ټیم نه ډېر زیات منندی یم او زه خپل دسې احساس نشم بیانولی او دغه زمونږ دپاره ډېر غټ ویاړ دی چې تاسو هغې دې ته لاړې او خپل دا دغه غټه راته راوړلې ده لاسته راوړله مونږ ډېر زیات ښایسته او ښه احساس لرو ورودانو ډېره زیاته مننه قدر مننه هیواد والا ستاسو احساس ته قدر وړ دی واقعا هم موږ ټول په دې باندې ډېر ویاړو چې زموږ ځوانان داسې لاسته راوړنې لري محترم کوهستاني صاحب او یوسف صاحب تاسو نه ډېره زیاته مننه کوو چې تاسو زموږ بلنه ومنله او د نن سهار په خبرونه کې مو خپل خبرې د قدرمنو هیوادوالو سره شریکې کړې او د هغو پوښتنو ته مو هم ځواب ورکړ تشکر زنده باشین و تشکری میکرم از تلویزیون تان و از همکارای عزیز تان که ما رو دعوت کردن و با مردم نشان میتن که یعنی میدیای ما اینقدر فعال هستن و چهره های ورزشکارای ما را با مردم معرفی میکنن واقعا یعنی بر تمامشان افتخار میکنن ممنون است سلام ممنون که هم زام ده کوهستاني صاحب خبر تاییدوم او مونږ چې څه یو د میډیا د لاسه یو تر اوسه پورې د افغانستان د فوټبال ټیم یو کس هم څوک نه پېژنده او اوس نن وګوره چې هر کوڅه کې ښار کې بازار کې کوم ځای کې چې وګوره افغانستان فوټبال ټیم مطرح دی او به لوبغاړی ټول پېژني دا ټول د میډیا د
کوخونه د لاسه ما نه کوم تاسو مرزه ته قدر منو مازه زیدون کو تاسو د فوتبال د ټیمونو د مسابقو په اړه باندې د کویسن صاحب یوسف صاحب خبر واو د واقعا هم د دوی لوبي زموږ هیفاده اونری ته د افتخار وړ د راځو په ګډه سره یو وقفه ته د دوی نه پخته ټول مسروسه بیا هم چې د نن ساعت خبرونه ماشه تاسو